تم ستړي مشي وایو هر کله راشي دا وخت تاسو د سونو اف ام یو کم 90.4 او سونو اف ام شپږ 90 د امن غږ نه اوري ادبي نړۍ په ادبي نړۍ کې نن مونږ د غنی بابا په نظمونو سیل په سرخط دای دوه نظمونه دي چې لک سیلو کو بر اسمان ته زو او بل نظم دی چې مالی دلی د فرنګ کلی جازونه چې د لاندې ته غورزنګ وهي سندونه دغه دواړو نظمونو په حق له مولګي خبره اترې وکړي یقین وکړي چې د غنی خان په شاعرۍ کې یو داسې جادو پروت دی یو داسې کمال پروت دی یو داسې سادگی او داسې وقار پروت دی چې دا د پښتو په نورو شاعرانو کې په دې ډول نشته دا د غنی خان خاصه ده چې هغه یو ډېر سوچه رنګ لري یو خو د هغه علمیت د هغه جمالیاتي ذوق بل داغه د خپل خاورې خپل وطن او خپل خلکو سره محبت او نزدېکت دا یو ډیره عجیبه خبره ده اصل کې د هر پښتون دا خواهش شي چې هغه ټپه ده چې د مسافر یار زنکدن دی مخ یې وطن ته کوي چې ساه یې وخیږي نه نو پښتانه چې دي هغې چې مري هم نو وصیت کوي چې ما به خپل ابایي قبرستان ته رسوي ما به خپل مقبرې ته رسوي د خپل وطن نو په مرګ باندې هم پښتانه د خپل وطن سره مینه لري نو د دې نه اندازه کوي چې غنی خان هغه جذبې چې کومې د ټولو پښتنو په سینو کې غورځنګونه کوي هغه جذبې غنی خان په خپل شاعرۍ کې ځای کړي دي نو یو قسم لا د پښتنو د فطرت ترجمانی کړی ده دا غنی دی او غنی واقعي چې غنی دی غنی ډیر غنی دی دا ګنټه د ملګرو د ټلیفونونو نه زپک په منځ کې دیوال کېږم نه ګورم چې د ټلیفون په لیکه وړمبه ملګری څوک را روان دی السلام علیکم وعلیکم السلام ستړي مشه په خیر علی تاسو څوک د چرته نه تاکال نه خبرې کوم اسف خان د تاکال له څوک اسف خبرې کوم جی اسف خان وای ورته پروګرام ته راځو خو اندو کو خدای چې خوندې وکړو په دې چې تاسو پروګرام د روخان باندې کوي ډیر وخت کې څه بس چې پروګرام وکړو قربان او بس چې خبره مې پوره جی جی مې ته منصور باندې راته یو پروګرام نه کوي په منصور باندې او جی په باندې هم پروګرامونه کړیم دي خو بیا به پیمو کو که خیری بس یو مختلف خبرې تر مختصر خبرې سم ده بیا دا الله کرم خوشاله شي الله خوشاله اسف صاحب خوشاله اوسه دا د تاکال نه خاغله اسف ګورو چې راتلونکي ملګری به سو کې 09152541143 السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ قربان محترم په خیر علي سلیم استاد صاحب هر کله راشي الله هر کله صحتمند او عزتمند راځوندای اوس تر ټول ټیمه او درنو اوریدونکو جزاک الله خیر جی جناب بس پروګرام په ماشاءالله یو نه بل ډیر ښه یو د اخیری کې کوم نظم ویلو جی دا ډیر درناک او ډیر مینهناک او ډیر نتیجه خیزو قربان او ډیر فن دی وکړو قربان او ډیر احترامات منظور ته ما درنو اوریدونکو مرګورو نام الله خوشاله کړه ډیر مننه سم راوړي دي څه کلام قربان چې ورکوټه شان سکول ته را روان چې ورکوټه شان سکول ته را روان وي مور دعا وای را سره او زړه خندان مننه د سبا بیګا مو هیڅ فکرونه نه وای واه د سبا بیګا مو هیڅ فکرونه نه وای د سرسورې مې بس کې او دالان وای واه مننه د وزري لاټین مو هر وخت بلېدلای د وزري لاټین مو هر وخت بلېدلای کسر مشر مو زه بل نه قربان ډیر الله مننه چې ګورګوري او ماما اړ مقررات وای واه چې ګورګوري او ماما اړ مقررات وای او چې ګورګوري او ماما اړ مقررات وای د وفا د امیدونو مو کاروان وای او ارز دی چې دا وختونه به هم هغه شي خسته وای
واه دا وختونه به هم هغه شان دا وختونه به هم هغسې ښایسته وو ای سلیمه که حضرت جانان ډېره لا ډېر قدردان سي وسلام. ډېره مننه. دا خو ښاغلی سلیم استاد د لواړګي نه. سلیم استاد زموږ پوخ اورېدونکی دی او تېره هفته یې د کتاب مخکتنه هم وه. زبردست سلیم استاد ښه انسان، ښه شاعر، ښه ملګری، خوږ بني آدم دی. ګورو چې راتلونکی ملګری د ټلیفون په لیکه چوک راځي. السلام علیکم. وعلیکم السلام ډاکټر صاحب، په خیر علیکم. ستړي مشئ، په خیر. تاسو څوک د چېرته نه؟ اسماعیل خبرې کوم چې د تیروي بالا نه. څوک جی؟ اسماعیل. جی جناب. ډاکټر صاحب تاسو ښه یئ؟ د الله ډېر کرم فضل. بس موږ خو ستاسو خاموش اورېدونکي یو، پروګرام ته ډېر وخت نه ورو. بس خاموش خلک چې گویا شي نو ښه که نه. بس والله چې نن په نمبر باندې ټرای وکړم چې ډاکټر صاحب سره لږې خبرې وکړي. قربان. څه به وایې؟ بس یو تپوس مې نه کولو سر جی. ما ویلې مې هغه د رحمان بابا یو شعر دی که نه چې وایي که د ډېر عمر په کار وي غفلت مه کړه، په اوده باندې سل کاله یو زمان شي. واه. نو ما ویلې چې د اشاره کم طرف ته دخترګي. سمه ده. که د ډېر عمر په کار وي غفلت مه کړه، په اوده باندې سل کاله یو زمان شي. ټیک ده، ټیک ده، صحیح دی، بالکل صحیح ده. ډېره مننه. جی جناب، د دې شعر مطلب دی که د ډېر عمر په کار وي غفلت مه کړه. غفلت غافل سړی چې دی نو د هغه عمر که ډېر هم زیات شي نو هغه داسې دی لکه اوده، یعنی غافل دی، ناخبره دی. په غفلت کې چې ته عمر تیری نو د ناخبرۍ ژوند دی. نو په اوده باندې کلونه هم یو څو ساعته ځکه چې هغه اوده که په هر حالت کې نو خو ناخبره د هر څه نه. نو د دې وجې نه د غفلت چې دی دا د اوده کېدو یا د خوب په معنو کې دی. نو غافل مه اوسېږه، بیدار شه، د دې نه خبر شه چې ستا ذمهواري څه ده، ستا کار څه دی، تا ته الله تعالی څه حواله کړي دی او ته پیدا شوی د څه غرض دپاره یې. نو که ته غافل یې د الله تعالی د احکامو نه او د الله تعالی د منشا نه، نو که دغه ته ژوندی مې نو په مړو حساب یې، که ته ویښه مې نو په اودو حساب یې. السلام علیکم. وعلیکم سلام سر جی. خیر دی جی؟ په خیر علی جی، هر کله راشئ. فقیر محمد راضي دی. او جی. ستړي مشئ. څنګه صحت هم ښه دی د خیره که نه؟ د الله ډېرې مهربانۍ دي. بس تاسو روغ صحت د الله نه غواړو جی. قربان. او جی بس تاسو غون منجمنټ تاسو څومره مینان محبین دي ټولو ته سلامونه. وعلیکم السلام. السلام. مبارکه مې څه کوشش کړی دی دا تا مخې ته एकदम ارشاد. او چې ماشوم بېغمه غم مې نو، وم نیازبین سترګو کې زره نم مې نو، کاش بیا د ماشومتوب ژوندون راتللی، زما مور وه غېږ وه زه اوده کېدلی، مور مې وایي الله زو یو اوده شه، غم هېڅکله ستا په لور زویه را مه شه، او څو ژوندی هر یو غم به دې بلا کم، او ستا ژوندون به زویه ټول ښکلا ښکلا کړم. او زار شم مورې پوښتنه وه دا ستا مینه بې غرضه وه بې کچه وه حسینه، تا راوښودو د ژوند نه شیب فراز، او تا راوښودو د ژوند تېرولو راز. ډېر ښه دی. او دا ستا مینه زما لویه سرمایه ده، ګوره ونه یې او څه یخه ستا سایه ده، او خلک ووري مور عظیمه سرمایه ده، هر مور ښکلې ده او مینه یې عجیبه ده. ډېر اعلی ده. او قدر وکړئ بیا مور چرته پیدا کېږي. ډېر ښه دی. او بې د مور سترګې بیا کله یخېږي. او د مور مخ ته کتو د مور مخ ته کتل لوی عبادت دی، او رب فرمایي د مور خو لاندې جنت. ډېر اعلی ده. او مور خو مور وي، نه په سود و نه په زیان وي، کامیابي د خپل بچي دا یې ارمان وي. چې مور نشته مینه نشته نور نشته، شم بې کوره ښکاري اوس چې کور مې نشته، مور مې نشته اوس به څوک مینه په ما کوي،
بې د موره څوک څه د چا پروا واه او اخري شعر دی چې فقیر وایي د نظر زما جړېږي واه فقیر وایي د نظر زما جړېږي په والله چې نن مې مور ډېره یادېږي دا ټیم راکولو ډېره مننه ډېر خوشحاله شي ډېره مننه دا و ښاغلی فقیر محمد رازي د فیسبوک په لیکه باندې هارون غنی پراچا وایي چې السلام علیکم د هنګو ټلنا وعلیکم السلام ستړي مش خجی نصیب ګل ترین سلام کوي وعلیکم السلام خجی معذلی د بډبیر نه وایي چې السلام علیکم استاد محترم ستړی مشي په خیر راغلی او ګل راغلی پروګرام ډېر په سور کې اورم زه هم ستاسو ورور معذلی د پېښور بډبیر نه تل راته ښاد اوسئ استاد محترم باقي خپل رور په پروګرام کې وقفه په وقفه یاد ساتئ مونږ ته خو یاد دي ګلونو الله دې خوشحاله کا خادم الله واصف وایي چې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته خادم الله واصف یم د افغانستان نه ستاسو غږ اورم ډېر ښه جي ډېره مننه خوشحاله شوی په دې شعر باندې ستاسو نظر غواړم ګلونو داسې ده چې دا خو اوږد شعر دی یعنی اوږد نظم دی نو بهتره دا ده چې یو بیت یي نو بیا پې سړی خبره وکړي د دې وجې نه ځکه چې دا وخت د لنډ ټنګي نو د دې وجې نه موږ د نورو ملګرو وخت نه شو اخیستی وایي چې زما تن زما وجود زما سرمن شه زما حیا شه د کمیس زما لمن شه نو دا ستاسو اوږد نظم دی نو په دې باندې به چېرته په مناسب وخت خبره وکړو اقبال ملک چیرمین چې دی السلام علیکم معذلی ته سپیشل سلام وعلیکم سلام حارث خان وایي چې السلام علیکم جناب عمران خاکسار ته سلامونه د بني ګل نه ډېر اعلی امجد علي د خیش کی بالا نوخار نه سوی سلامونه قبول کړه ډاکټر صاحب پروګرام ډېر زبردست دی ټولو اوریدونکو ته سلام وعلیکم السلام ستړي مشئ په خیر السلام علیکم وعلیکم السلام عباسین صاحب ستړي مشئ تاسو ستړي مشئ څوک یې د چېرته نه خوشدل وزیر یم وزیرستان خوشدل وزیر ته ډېر هرکلی وایو ستړی مشئ او خدای دې مل شه عباسین صاحب څنګه یې خو خیرات د الله کرم دی قربان ماشاءالله ته ښه الله دې آباد او خوشحال ساته جی عباسین صاحب بس هڅه وکړه چې ښکلي موضوع دې راوړي وه په غني باندې جی نو هڅه وکړئ چې ډېر ښه معلومات پکې وو که نه جی نو داسې ګټور معلومات هڅه وکړئ دې نه هر چا ته چې کوم شاعران وي ګټه رسېږي که نه جی نو زه به خپل شعرونه در سره ووایم جی بسم الله اول غزل نه څو شعرونه مخکې دي په نن سبا دور کې یار داسې دی په نن سبا دور کې یار داسې دی لکه په اور کې څو رنګار داسې دی ډېر مننه د هر منټ نه درته کال جوړېږي د هر منټ نه درته کال جوړېږي په محبت کې انتظار داسې دی مننه نن وي د یو سبا د بل په لاس کې نن وي د یو سبا د بل په لاس کې نن وي د یو سبا د بل په لاس کې د بې وفا خلکو روزګار داسې دی مننه پکې د حسن سوداګانې کېږي د عشقۍ هر یو بازار داسې دی ډېر مننه اوس غزل ته راځم قربان وایي چې احساس د خپل خطا هنرمندي ده احساس د خپل خطا هنرمندي ده په ژوند کې دا بلا هنرمندي ده مننه انسان څومره ښایسته خدای پیدا کړی انسان څومره ښایسته خدای پیدا کړی د خدای څخه عجیبه هنرمندي ده مننه خبرې د شاتو نه خوږې دي عباسین صاحب خبرې د شاتو نه خوږې دي خبرې د شاتو نه خوږې دي په خوله کې د اشنا هنرمندي ده مننه نفرت مې په الفت درته بدل کو نفرت مې په الفت درته بدل کو جانانه دا زما هنرمندي ده مننه پښتونه په نړۍ کې د یو نوم دی پښتونه په نړۍ کې د یو نوم دی تاریخ کې د ګواه هنرمندي ده مننه چې وخاندې غمونه مې ټول ورک شي چې
چې وخاندې غمونه مې ټول ورک شي په تا کې خو بس دا هنرمندي ده. واه مننه. اخري شعر دی چې روغ زړګی مې ورکړو ماتې راوړو، چې روغ زړګی مې ورکړو ماتې راوړو، خوشدله دا د چا هنرمندي ده؟ ډېر ښه دی. بس مننه کوم سویر ټول پښتونخوا ته بډا دی. ډېره مننه. خوشحاله شي. دا و ښاغلی خوشدل وزیر د وزیرستان نه، الله دې خوشحال لري. ګورو د ایس ایم ایس په لیکه باندې آصف خان ریګیوال وایي واسین صاحب السلام علیکم، ستاسو دپاره یو وړوکی شان ډالۍ قبوله یې کوي. ښه ستا مینه که نانجاړه وه نانجاړه مې ساتلې، او میوه که پکې نه وه خو بکیاڼه مې ساتلې. ستا مینه که نانجاڼه وه نانجاڼه مې ساتلې، میوه که پکې نه وه خو بکیاڼه مې ساتلې. او پخوا د چرته ګل و په خطا کې را لېږلی، دا هغه ګل یوه ګل پاڼه مې ساتلې. او ته لاړې خو په ما دې د هوا مرغۍ بندي کړه. هزار ګناه ستا په غاړه زاڼه مې ساتلې. او صادقه خط یې ښکل کو په سرو شونډو بیا یې راکو. ورسته شوه خو هغه د کاغذ پاڼه مې ساتلې. ظهور بابا د ګلبرګ نه وایي چې السلام علیکم ګران او عزتمند ډاکټر صاحب، په ګلو سے یو پرنده چې په اردو کې ورته بګله وایي، په پښتو کې ورته څه وایي؟ په پښتو کې ورته ډینګ وایي، ډینګ، او په انګریزۍ کې ورته کینګ سټارک وایي. اوس هم وپېژندو. ښه جي ډاکټر صاحب تاسو ته د بیرې ډک سلامونه کوم. خوږو مینوالو ته هم سلام کوم. لیونی وایي چې زړه مې د تورو وینو ډک دی چې غرغړی کی اوس به رنګ شي دیوالونه. لیونی مونږ د ځان سره مه لیونی کوه که نه، الله دې خوشحاله که. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ. حاجي صاحب مکمل شاوه ما د ګلبات په حواله خبرې کوم. جی جناب وای. یاره جی دا تقریبا یو غنټه او 17 منټه پروګرام او ماشاءالله ډېر خپل خبرې وشولې. کلران رااله تاسو په کوم ځای ډېر زیات خوشحالي کوم چې اباسین تاسو आवाज اورم او د بل بلغوي د حالاتو مجبوري په د بلاله جنې چاله مله پرې ناشنال کله بجلی دی کله سیګنل دی او کله په ډیرونو بس سره جوړ شي د دې وجه پروګرامونه نه اورم. خو زه یو شعر وایم او کله نیت هم خرابې دي سړي. جی تاسو وایئ خپله خبره کوئ. او سړي او زه یو شعر وایم سره د شاه صاحب وایي چې ما په یارانو کې چې چا پسې ملا تړله او هغه د سک نه راستاو شو راسېدا کړله او هغه د عمر سپین د ډوله خو به خود قتېده چې ورسره په موګري ځان بلاتله. سرجي د پس لندر راته وښایه ډېر له به تپوس کړی دی خو وایي چې سرجي نه شي اباسین صاحب له به تپوس کومه د مینهوالو سره ابتداء شي چې دې پس لندر سره ډېر ښه خدماتو چې ټول مینهوالو ته دواګانې بیمارانو ته خصوصي دواګانې او ستا دپاره خو ډېر سپیشل دوا چې الله دې ستا د ژبې او د قلم نه او د دماغو نه د دین کارونه او دا د خلکو د خوشحالېدو کارونه واچي. ډېره مننه مکمل شاه ماما. ښه جي ګورو چې راتلونکی ملګری څوک دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بسیم کې څنګه ده؟ عظمت علي صاحب ستړی مه شئ. خدای دې ما ته بسیم کې ښه جوړ. د الله کرم دی غږ دې راوچت کا او چې څه دې په زړه دي نو وایه. بسیم کې به صدا غونډه پیل پر کړی کوم. جی ارشاد. د سوي لاس پوښتنه کېږي. واه. د سوي لاس پوښتنه کېږي، د سوي زده پوښتنه هېڅوک نه کوي نه. واه واه واه. او په یارانه دې خاورې اوړه، په یارانه دې خاورې اوړه، څه دواړه ته کوه رنځوره یمه. واه واه.
بیماره یاره خدای دې روغ کا. واه بیماره یاره خدای دې روغ کا. خلک چې غرونه راکوي چې یار دې مرینه. ابتي چې به د ټولو د اورېدونکو ته سلام د واقع کولو سره ډېره مننه عظمت علي صاحب، خوشحاله اوسئ. دا و ښاغلی عظمت علي د ټل نه. ګورو چې راتلونکی ملګری بل څوک دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بسیم صاحب ښه یې؟ دا الله کرم دی. تاسو څوک د چېرته نه؟ زه خان علم افریدي خبرې کوم بوړې نه. جی خان علم صاحب. استاد صاحب ښه یې؟ ډېر شکر. بس یو غزل به ته ووایم ته مخکې واټافاظو. ارشاد ارشاد ارشاد. پښتونه څه ګټه دې وکړه؟ واه پښتونه څه ګټه دې وکړه او د لښکر سر ته سر ته پلې کونډه یې کړمه. واه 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 واه. یو غزل دی امید افریدي. دلته یو زلمی و په دې کلي کې. واه دلته یو زلمی و په دې کلي کې ځکه بس پرلی و په دې کلي کې. واه واه واه. بل شعر دی پکې چې دلته یوه پیغله پې میینه وه. دلته یوه پیغله پې میینه وه او دلته یو زلمی و په دې کلي کې. او ما به چې ستا تورې سترګې نه لیدې. ما به چې ستا تورې سترګې نه لیدې او څومره ډېر کمی و په دې کلي کې. او تل به یې د ستا د راتلو لار کاته. تل به یې د ستا د راتلو لار کاته او ستا یو لیونی و په دې کلي کې. ډېر ښه دی. اخیری شعر دی چې یادې شي امیده چې اشنا به و. یادې شي امیده چې اشنا به و زړه به مې ژوندی و په دې کلي کې. واه واه واه. بسیم صاحب بس ډېره مینه او احترامات قبول کړه. اولاد یې اباد او ژوندی لاره وته. سره ستاسو. ډېره مننه خان علم صاحب. سلام علیکم. قربان. دا و ښاغلی خان عالم د باړې نه. زمونږ ښایسته ښایسته اورېدونکي را روان دي. محمد طاهر وایي چې ګلونه مې راوړي په تحفه کې ستا دپاره، ګېډي در باندې وشیندم که ګل جدا جدا. ګېډي باندې خو به م خوږ کې که نه، جدا جدا یو یو ګل به ښیي که پاڼې پاڼې دي کو نو نور به م ښیي. ښه حارث خان وایي چې السلام علیکم جناب څنګه عرفان الله عرفان ته په مټه مغل خیل کې سلامونه. وعلیکم سلامونه. ګورو چې راتلونکی ملګری به څوک وي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ژوندی ګړندی په خیر. او تاسو سره صاحب صابر ملنګ خبرې کوم د میرغونه. جی صابر ملنګ صاحب مونږ غوږ نیولی دی. ګلي ګلدار شي چې ډېر ښکلی پروګرام او په ډېر ښکلي شخصیت باندې غني خان پرسپي لیونی او د لیونی خور مینه به ماته شوي د لیوني بابا پروګرام شو که نه جي؟ زبردست. د لیونی خور وادې اورېدل. جی بابا وی جی اجل ویلی ملا اورې که ته نه اورې. چغې وایي اجل ملا ته اورې او که نه اورې. غني نه دی هغه خورې. چغې وایي اجل ملا ته اورې او که نه اورې. تشه خاوره نه ده غني څنګه به شي خاورې. سبحان الله سبحان الله. جی بس ښکلی پروګرام دی او زما دی خلکو ته یو خواست هم دی چې داسې یو ټاپک راشي پیله ګنټه کې استاد محترم په چا خبرو کې نو پکار دی چې په هغه باندې بیا یو خبرې نیمه کوي خامخا نو بیا خپل انتخاب وي او که خپل وي نو بیا ټیک شوه. سمه ده. خوشحاله شي. او جی بس که ستاسو خوښې یو ورکوټې غزل به پیش کړو. بلکل مهرباني وکړه. او پیله خو اجمل خټک بابا وی اجمل خټک بابا وی دی کوڅو کې ګرځېدمه باباګان را یادومه. واه. دا زلمی بیداره ومه مشران را لړزومه. واه. مشران را لړزومه نو خپل کچکول بګرځومه خپل رباب بټنګومه خپل رباب بټنګومه خپل کچکول بګرځومه. واه. ماینن بابا کې بابا هم سوي وو بس عبدالرحمن بابا ویلي یو د لاس تاسو د ویستو نو زیان نشته. واه. په ملنګ باندې قلنګ او تاوان نشته. ډېر اعلی. او د وفا خریداران دې بل خوا درومي دا متا د زمانې په دکان نشته. ډېر ښه. او عاشقي د عاشقانو ګلستان دی.
هغه باغ ورته ولاړ د خزان نشته او که مجنون غونته په عشق کې صادق شوي د لیلا په دروازه کې دربان نشته او عاشقان په عشق دیوانه سلطانان دي دغه شهر کې نسدار او ناتوان نشته دا نایان به د رحمان په قلب ویږي دلته کار بل د نااخله نادان نشته دا فضل منان ماما په شمول ټوله ته سلام او زما دي کلی کې استاد محترم دی نبی جان استاد هغوی درته سپیشل سلام کوي صاحب. وعلیکم السلام. ډیره مننه صابر ملنګ صاحب، الله دې خوشحال لره. دا ښاغلی صابر ملنګ ګورو چې بل څوک بادشاه را روان دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړي مشه په خیر. تاسو څوک د چرته نه؟ خوشاله کار ډیره شب قدر مټه مو ولخلو چړې سکول نه عمران خاکسار خبرې کوم. عمران خاکسار ته ډیر هرکله. ډیر خوشاله کا سرجی بس پروګرام ورو درشاد دی را سره. قربان. او مسافر ته یو سندره ډالې کومه. ارشاد. توحید دی او نوید دی جبران دی ته دا سپیشل ډالې وي سرجی. جی جناب. تقدی کے پروگرام اور سلامونه کوي. قربان. نه درنه پیزوان غواړم نه درنه نتکې. تا دې الله خلاص کړو د دې مسافرې. واه مهرباني او نه مې دي پکار د غریالونه او ډالرې. سبب پر زوکړم چې ته رانه لري. یا رستا پکار مې د ځواني تنکې. واه تا دې الله خلاص کړو د دې مسافرې. ډېر ښکلی. یاره بس راشه تو تا پسې زه جاړم. نه کېږي ګزران زما ستا دیدن زه غواړم. دې له تا نه جون زما دې سلګې تا دې الله خلاص کړو د دې مسافرې. مهرباني. او هلته کې پیسې ډېرې هلته غریبي نشته. هلته کې ویښته سپین شي هلته پسرلي نشته. دې مسافرې د ډېرو خوړې ځوانې تا دې الله خلاص کړو د دې مسافرې. او خیري شی به پکې سرجي وي. خپل وطن تراشه ته وایم عمرانه ده یاره بې له تانه مې دا زندګي ګرانه ده. دلته دواړه ژوند به تېرو د غریبۍ. تا دې الله خلاص کړو د دې مسافرې. ټولو مسافرو ته سازي ډالۍ دی. قربان. ډېره مننه. جی جناب. دا ښاغلی عمران خاکسار. د فیسبوک د ملګرو سره زمونږ وخت پوره شوی دی. هغوی ته مننه وایو او د هغه خلکو کومو چې پیغامونه راولېږل د فیسبوک په لیکه یا د SMS په لار یا ټلیفونونه کوي هغه ټول چې دي د هغوی مننه کوو او د فیسبوک لیکه بندوو. د SMS او د ټلیفون لیکه لا دوام لري. د فیسبوک ملګرو ته په مخه ښه وایو او فیسبوکیان چې دي هغه زمونږ د لرې وطنونو اوریدونکي پکې هم راځي. الله دې خوشحاله لري. نننۍ خپرونه د غني بابا په نوم وه او الله تعالی دې مونږ ټولو له دا توفیق راکړي چې مونږ د خپلو دانشورانو، عالمانو، شاعرانو، ادیبانو د افکارو نه خبر شو.